مش کوم یو د خیر سره را قتل د وګوري ښا او نن زمونږ افطاری او اجرا کې ټول مرګري راغلی د خیر الله تعالی زمونږ ټول اتفاق تاسو قائم او دائم ساتي او مش وګوري مش درته خیم زوم کړه د مونږ کې افطار صباح وو ښا مبارک شه ښا ماشاءالله ماشاءالله السلام علیکم امید درم چې ټول یاران دوستان خو روغ جوړې نیو لا کیر تا ویلکم کوم د خیر سره درستخانه واچولو او نن لاست افطاری ده بس الله تعالی لاک لاک شکر دې دیش روزي پوره شي او بس نن افطاری موږ مرګرو ویل چې موږ حجره کې کو ټول مرګري راغلي دي لاندې ناستي ګګ شپې لګي موږ درستخانه له کول ان شاء الله پس اوس په هر سړی چې خپل خوراکه څخه خبر وړي دلته به دي او به ان شاء الله بسم الله کو خو به چې د ناسا ټیلیسکوپ ورته فیل شوی چې د ناسا ټیلیسکوپ ورته فیل شوی تا په دوه سترګو لیدلی د بابو صاحب او چې د ویکټری دا نشان دی ورته دا را چا گاڑی دی ها کنه درې ستا سورا ساس درې کوم دا یو دا دا ستا سو درې دا او بل هغه یو دا چاره ها پر دا دو ملمانه راغلی افطارې دا پارا دا دوړه ملمانه دی کنه سپیشل گیسټ راغلی شي علی ان موږ سره افطارې کې سپیشل بس دی خو بیګا د انده کړو چې اختر وي خو بس نن پکې روزه خو پکې چې کندې دې تو دا ورځ راغله چې تو په سړې سکول ته ځي چې د ناسا ټیلیسکوپ ورته فیل شوی چې د ناسا ټیلیسکوپ ورته فیل شوی تا په دوه سترګو لیدلی د بابو صاحب نہیں خدمت یار دا شاہی ٹوٹ کے رہا کہیں يلا
مونګه افتاریو غوا خیر او تاسو به دا ټیم اور چې دزی رسته نو ټول خلکو ته پته را چې هوائي فائرنګ ما د نمخ کیم ویډیو جوړه کړې و تاسو هوائي فائرنګ مکه وي او خلکو کې احساس نشته لري غاڼه خبر ورکړم په هسپتال او بیګا چې هسپتال کې چم سی کې چې کم یو د ماشومې روړه وي دا هوائي ګولې باندې ولاګي نو اوس دا چې کینو ډېر تاسو ضرورت دی لاله زو پرې تاسو خیر سره اخیری لوکار پوکرا مو دی به مونږ کوم بالکل دا دا دغه پروگرام زمونږه نو دا کله کلی دا پروگرام دی اله راکا میش راوته دا شانواز اله دی گریډ میشو خای راټر ها مبارک شي ها نن زمونږه افطاری و اوجرا کې ټول مرګري راغلی و د خیر الله تعالی زمونږه ټول اتفاق تاسو قائم او دائم ساتي او میشو ګوري میش درته خیم آغه را مخامخ ګور خه زوم کومه درته نه ګور ورته خه زوم کومه دغه را مش محمد دیرش په دیرش روجو نیو ماشاءالله یو په نهر نه ولې دا محمد مازورم دی محمد خه دا ګوري لګ لګ مازور ته يم دو بس آو کنه او ټول روزي د خیره سره ونی وی ټول روزي نیولې ټول چې صبر هم خلک تي ورته سپیشل دواګانې کوي چې محمد روغ جوړ شي چې محمد روغ جوړ شي ها دواګانې ورته کوي یار مرګرو ټول مرګرو ته زما دا درخواست دی چې زما دی بچی ته دواو کوي چې الله پاک دې جټکې نه روغ جوړ کړي امين امين الله تعالی دې ولا صحت ورته دې ورته الله هم خوشاله کا او دړنه ورته دواګانې دواګانې کوي مهرباني السلام علیکم دغه شفقت او رحمت درسته خان ټول کو بس روان دي زای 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 مبارک شه مبارک شه افطار دی مبارک شه افطار مبارک شه دا ورې کړې نه کا شو کا جوړا دا خو څه دا ورې کړې بس سره دو کی دره غم بس واله وګه واله وګه واله وګه واله وګه واله مبارک شه مبارک شه مبارک شه دا اختر شپه وګه ها हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए